نن نه اوس د کټورا لیک په سفر باندې دوباره روانېږو. دا شوملې دي، دا په 100 روپۍ دی بوتل. اٹ د کټولا لیک لار ده او د نور شدت لږ زیات دی، اگر چې موسم ډېر ښه دی یخ دی هغه فیل کېږي. دا ټریک موږ کور کړو، ښکاري ډېر ګران خو هارونو چې دومره ګران نه دی. سړی څنګه دي؟ څوک وایي ګران دی نو څوک وایي آسان دی، او ستړی نه کړو دومره. او ذاکر خو بیخی نه دی ستړی او لطیف. هلکان ستړي شوي دي، راځئ لکه برابره راځئ. ډېر زیات مزله مو کو غر کې، او اوس موږ خپل لول صاحب ته راورسېدو. دلته به یو وړه غونتې دمه کوو. لیک لار چې کوم دا غلا هغه ټریک ته پاتې دی، خو په لار کې موږ ته یو بل جیل رالی او دا هم انتهایي ښایسته دی، زبردست. من کې خلکا چې د خټو مې کور گئے ویسا ته په د ژوندون کټوري لیک په لار کې ډېرې سختې لارې هم راځي، او والا در دې کټوره جیل پاره مونږ پونه 3 ګنټې سفر ته وکړو. د خیره بالکل، او بس را ورسېدو. لار ډېره زیات سخت وه، خو چې رالو نو زموږ هغه ټوله ستړیا واښې ختم. دا کټوره لیک